بسم الله الرحمن الرحيم ټول مینوالو ته سلامونه پرون ګډون ته لړم ما وی راشه لګ خلکو نه تاسو کا چې آینده ایم بی اے د ګډون وی کډ عثمان د ګډون خلکو نه صرف دا سر وی وکړه چې آیا د دې صدقه دی نو تاسو به معلومه چې په دې تحصیل لازمي کې ګډون چې کوم دی هغه رحیم جد الله 17000 روپر کړو او دویم نمبر ورپسې زمونږ د پاکستان تحریک انصاف سویلي سرځی راغلی وو چې هغه په 8000 ووټونو باندې هغه الیکشن بیللی وو نو په پی کې 43 کې د ګډون ډېر اهم کردار دی ګډون چې چالم ووټ ورک نو ګټه د هغه ده او تاسو ته که معلومه وي نو یو متل هم مشهور دی وایي د ګډون نه ووټ اغوستل داسې دي لکه د ملیشي وه نه ټوپک اغوستل دي نو حقیقت دا دی چې ګډون داسې علاقه ده چې دا قوم پرسته ده دی سیاست یا سیاسي پارټي نه ګوري بلکې دی د قوم پرستۍ په بنیاد باندې ووټ ورکوي نو رحیم جدون 17000 ووټ اخیستی او د هغه په ګټه کې چې کوم دی نو اهم کردار چې کوم دی نو هغه زیات چې کوم دی نو هغه ګډون کړی وو دغسې چې کوم دی شیراز خان چې کوم ایم پی اے جوړ شوی وو د هغه ګټه چې کومه ده نو په هغې کې ګډون کردار ادا کړی بیا عنایت الله خان چې کوم ایم پی اے شو نو هغه هم ګډون ګټلی او نو د ګډون ووټ چې کوم دی نو هغه ډېر پاور دغه دی په هغې کې ډېر زور دی او هغه یک طرفه ځي یا اکثریتی ځي نو نن مې یو سروې کړې ده مختلف خلکو نه تپوس کومه نو مختلف سیاسي جماعتونه دي څوک چاله ټکټ ورکوي څوک چاله ورکوي خو د ګډون خلکو دغه یو مطالبه ده چې دا هر یو پارټي چې که مسلم لیگ وي که پیپل پارټي وي که ایم پی وي که تحریک انصاف وي که جمعیت وي د هغې مطالبه دا ده چې دا ټکټ یا دا ایم پی اے سیټ چې کوم ده نو دا ګډون له ورکوي ولې چې لس کاله وشول چې د ګډون ایم پی اے نه دی جوړ شوی نو راځه چې د خلکو نه تپوس وکړو چې آیا دی ګډون له به ووټ ورکوي که چا له به ورکوي نو راځئ زما دا پروګرام وګورئ خو زه دا وایم چې د ګډون ووټ چې کوم دی نو دا بونس دی ډېر زیات کردار دی د ایم پی اے په جوړېدو کې خو دا ځل هغې چې کوم دی نو ګډون کې چې ما کوم فراز خان دی داسې کار دی دې نه مخکې چې کوم دی الیکشن شوي دي دا ګډون چې کوم دی زموږ علاقه دې ته بالکل او کتلي نه دي داسې کار دی دا ځل دا د ګډون حق دی چې دا ټکټ عرفان بھائی ته ورکړي او هغه سره خلک کوم شته بل ینګ دی نو ان شاء الله تعالی چې دا شی به وګټي دا ګډون نه چې کوم دی موږ ټکټ ملای در پکار دی غفور خان لا زوړ ګورو دی او دا ګډون به دی راغونډی مشر هم دی د کنده پوز هم ده زمونږ یو سړی نه لګي د ګډون نه علاوه د غفور څوک لکه اندازن به هغه خو به موږ هغه کس د مشورې په هغه باندې خوښېږي چې لکه کم کار سړي کې خدمت جذبه وي او د خدمت په نیت باندې ودرېږي موږ به هغه سړي لکه د ګډون سړی په کار دی بالکل په کار دی او مولا د ګندب د ګډون ایم پی اے په کار دی ښه تکړه خو زما خپل خواهش دا دی زه وایم چې نازک صاحب حکومت خان دی شي د نورو پاټو علومو چې هغه سره مرسته وکړي او ان شاء الله تعالی هغه ښه دی بس موږ تکړه سره په کار دی ښه سره تکړه یا او ټیک دی چې وو زمالم جهانگیر خان دی د ګندب کلی سره تعلق ساتم تاسو د دې ایم پی اے والے سره سروې کوي په دې علاقه کې ګرځي زما په یقین باندې چې ایم پی اے د ګډون شي نو ډېر زیاته خبره وي ولې چې تقریبا لس یولس کاله وشو چې دا ایم پی اے سیټ دبره راغلی دی نو په کار هم دا ده چې عثمان هم خپله راوټ ورکړي ګډون هم خپل راوټ ورکړي تاسو د پاټای والا سره تپوس وکړو چې کومې پاټای دی زما په یقین باندې چې غفور خان دې سیم شي ډېره بهتره به یې د ګډون نه غټل واقع دی او مخکې هم پاتې شوی دی کارونه کړي دي زمونږ دپاره هغه ډېر ښه دی زمانو عبدالله دې هم د تکیلو تکیلو ښه ته څه وایي چې دا ایم پی اے سیټ د ګډون ته راځي په ایم پی اے سیټ د ګډون ته راځي ځکه ګډون مسایلو باندې څوک توجه نه ورکوي پی ټی آی 15 کاله لس کاله حکومت کو خو څه توجه یې ور نه کړه او حالات ټول خراب دي ایم پی اے سو کلی ته نه پرېږدي سپیکر سو کلی ته نه پرېږدي بې عزتي ولا کوي په تکیل کې ولا په تېر الیکشن کې بې عزتي کړې وه ته څه وایي چې څوک دي شي زه ما بس ګډون ته دی ورکړي که سپې وي که سړی وي خو چې د ګډون سړی وي که د ګډون وي که د عثمان وي خو دې ته کې ریال اسلام مونږ لا سړی په کار دی چې کافی او ښه سړی او مطلب دا دی چې د عوامو خدمت کول شي او مطلب دا دی چې مونږ لا دا نه چې کوي دغه وګړي بس بیا هغه د خدای دا وکړي دا سړی نه لوکل شریف لوکل سړی په کار دی که د ګدونیا په دوت مانی
داری پاٹائی جی داری پاٹائی ہاں دا لگل کو منگا اپ کی دا نہیں کو جی کہ نیرا ہاں مطلب دا سڑے پکار دے سم سڑی قابل سڑی شریف سڑی او دا عوام خدمت کو شاہجان دے او بدن کی تا تکے سردار کلرم او مو جی دا گندا گدن دا بارے بھی خپل جو شی خوی دے کہ گدن گڑے مسائل دی اگے دا بارا مسائل پتہ مسائل علاقے اسیدون کی بتایا پتہ اسپتالوں اسکولوں اور روڈوں سمجھ کے مسائل لی لوکل سطح مانے سمجھ لی تھی نہ ان شاء اللہ بہتر جوڑشی آپ گنہ سر تعلق ساتھ ماں منگ ہوئی جدا دل دے اسمبلی ٹکٹ سے کم دے نو گدن والے ملو سی گندب والے ارمان کیا تھا صحیح ہے یار زمان گئے اور ٹکٹ چلے نہ جیت آیا زمن کا دلہ پکار دے اور زمن کا ڈیر خخا لگتا ہے اور علاقوں میں دا چلا چلے گا پاسماندہ علاقہ تھا ٹکٹ جیت دے لے پکار دے پی ٹی آئی ملاؤ خبر آ رہی مشکلات ڈیری جدل زمون کس نی لگا زمون په خبر پوی جی ما او موږ سره تلیم راتلیم شو موږ تا غره تا کوم ګرام دې زمون رو رومي او د بار مسلیم زیات یا بل غبس موږ په خبر ته زره بار سړی دل ته غدون نه جوش نه خوي ټیک شو ما زمون خو غدون را کړه او زه څنګه په خبر کوم زمون خپل ملک پاس پندارې او به خې کوم نه صدقه پکې نشته موږ لا ایم پی دا په کار زمون غدون تابعداري کوي غدون علاقہ چې کومه ده پسماندا ده ځکه چې دلته اوبو کمی دی دی بجلی کمی دی بجلی نی پکې ټول عمر دا غشان بجلی نه دا غشان زمونږ دا ککلې دی کدا تمام غدون دی دا غشان محرومه دی نو ځکه چې د تاسو سکول والا بیا زمونږ نشتا مونږ ته د بجلی ضرورت دی د سکولونو ضرورت دی د اوبو ضرورت دی وسایل مونږ سره نشتا ځکه چې زمونږ دا صوبې سیټ دی غدون ته ورکړې شي ا مده سانځي کې شیر محمد مینم دی سابے کا کونسلر ہے میں پوچھ رہا ہوں اور منگ تا دا سیٹ زمنگ دے گدون حق تھے اور منگ دا دے راک ریشی لیکن جو منگ تا دیر مشکلات تھی دارے خبر ہے نو دا بے میرا بانے جی سیٹ گدون دے ورکی زمان مجی رحمان نے گدون نے ممبر جو سی ان پی ہاں السلام علیکم زد ساندوینا سراج احمد خبر کوما دا زلی منگ تا پا گدون کی سیٹ پکار دے چی زمنگ دا گدون نے ان پی اے میں نے جوڑ شی زمون غدون د خلکو د پاره ډیر بهتر ده چې کم ده نو دا زیاتر دا در چې کم ده د غدون والا ته ولی خپل د عثمان والا او درېدل دي او دا د غدون والا د راتې ټورک لې چې صوبای چې کم ده دا غدون د پاره دی ورته